مالای تباکرلا سوانی موری سرد اخری دا مسافر موری مالای تباکرلا سوانی موری سرد اخری دا مسافر موری سلام جشواتا وزه د دیش د کو کې خوا ته راځم سار نه ماخام شو را باندې او بس دا زمونږ د ترز وای زنګ نه جګی الله دې هر چاته د سې ترز زامن ورکی هاي هاي چې افغانستان کې هم الله په ویل چې وات اروپا ته راور سې دې مخه ته راځم مخه مخه ته قران هغه چې ځنګل کې ناستم زنګونه ورته وام موبایل ګل کړی زخو ایم اگورا دا دنیا دا پم دی دنیا پا خپل ازان پس خیرات او زکاتو که پجوندو نی که مر شوی دا دوسانی زمانی زمان والا قدر پس وچا دوڑه ای موباسی بس پا جهداد بانده با دی جنگی یا رو روی وی با زبی لیگم بل باوی زبی لیگم بل باوی دا زیزالم بل باوی دا زیزالم خوزو و بچون و بتایو والا قدر مرگ نباد سکتا پوسمو کی پم دی جوندو نی بانده خیرات او زکاتو که تا او دره زر تا زنگ واما زر تا زنگ واما رو را افغانی او رو را او افغانی ما دسی خفا معلومی گی سه خبره شوی سه شوی مرا سار ندل تا دی یخ تا ناستی ما دی زنگل کی او نوی راغل ایم بلجیم تا نوی راغل ایم ترز وی تا می زنگون وام موبیل گل دی رو را دا روپا دا روپا نه د ماما زوی په کاریږي او نه د کاکا زوی و کاله مخکې زما همدا حال و نه مې د ماما زامنو زمجیګه او نه د کاکا زامنو خو خبره دا وکړه یو پوښتنه درنه وکړم ستاسو افغانستان کې دی د کاکا زوی سره د تعلقات څنګه و رفت و آمد هم څنګه و والا هلته وطن کې زمونږ تعلقات ښه و فامیلي رفت و آمد و لکه یو اختر کې به هغه راتلل او یو اختر کې به مونږ ورتلو ډېره خواږه رشته هم وه یو اختر او بل اختر یو بل کره تلی په خپل وطن کې یو ښار کې نو دا خو پردی ملک دی دلته به خاوره تا سره خپل یو پالي داسې ماما زامن او کاکا زامن د بلاک کولو دي و کاله مخکې زما زنګونه هم دی نه جګول اوس زه د هغې زنګ نه جګوم پوه شولې کاکا زوی چې ښه یې داسې لکه رور خلک ورته سر نه هم تیریږي او چې بې غیرته شو چې کاکا دې غیرتي نه وي د هغې زامن بس غیرتي شي وایي د مشر لار او د کشر پوله خو وارخطا کېږه ما اوس چې راغلی اروپا ته الله پاک چې دې زه ته رارسولی دې نه خواته هم خدای پاک مهربانه دی راځه نن شپه به ما سره وکړې او سبا ته به یو حل لاره وباسو درته راځه چې زه کورته والا چې اچا رښتیا ویلی دي وای خپلو نه پردي ښه دي او پردو نه پردي بس خدای دې تا سره ښه وکړي الله یې داسې افغانان ډېر کړي چې دا نه وي څوک راځي چې دی ته لکه یو شپه پناه ورکړي او صحیح لارښوونه ورته وکړي داسې ماما زامن او کاکا زامن به زه څه کوم چې ما باندې سختې تیرې شي ګډوډیانې تیرې شي او بیا دی ما ته را پیدا شي او ما ته میسیجونه وکړي او زنګونه ووایي وای دوست هغه دی چې سخته کې دې په کار شي ډېره مننه رو راځه سار ته خدای مهربانه دی یو لاره به پیدا شي یو بل ملګري کره مې څه